تاسو نه راځي بس زه پکې وکړم خیر دی ماشاءالله دا ډېر لوی ټاپ ته راختلی پښتونخوا چې له دې نه د افغانستان غرونه ته هم ښکاري تیمرګر پیر بلول او دغه رنګې بړخیل امرکڼ چې دا ټول ځینې دې نه ښکاري موبایل په کیمره کې سمه نه راځي ځکه چې فاصله ډېره زیاته ده دا موږ راغلي یو د خپلو ملګرو سره او استادانو سره دې ځای ته راغلي یو ټول علما کرام دي بعضې پکې علما کرام نه دي لیکن ملګري دي دغه پکې زرو د بنګل دی او ټول د غرونه چې کوم دی نو سلسله د ویښې ټاپ ته راختلي یو د پښتونخوا چې کوم دی نو غالبا چې لوی غر دی دغه دودکان علاقه ده پیرخیل دي مټکنی پکې ښکاري او بړوال دا ټول علاقې د دې طرف نه ښکاري او د غرونو یو پخوانۍ سلسله ده ډېر ښکلی ټاپ ځای دی چکر ځای دی د ټول ملګري راغلي دي او دا چې علما کرام دي بلکل ټاپ ته چې کوم راغلي دي عبدالقادر استاذ دی او استاذ له نوم دی قاري صاحب وحید قاري صاحب واحد قاري صاحب دی دا مولانا عمر اقبال صاحب دی دا مریم ملګری دی مخمونیر صاحب دی جی قافله کې راغلي یو علي خان صاحب دی دا زموږ استاد محترم صاحب دی مفتي ذاکر صاحب یخ موسم دی خط یې زسیلی ده خبره ټاپ چې دی نو دا نشته ډېر بهترین هغه مخامخ چې دا کوم د وریځ سره نږدې غرونه ښکاري دا د افغانستان د کونړ غرونه دي ننګرهار غرونو سلسله ده ډېر ښکلی موسم دی تیزه تیزه هوا چلیږي کوم چې غر په منځ کې ښکاري دی یو طرف ته تنګي دی بل طرف ته دکان پیرخیل او میخبند دی نن 20 تاریخ دی د شپږمې میاشتې 2022 دی او دې خوا چې دا مټکنۍ ده دې غر په دې څوکه اوسې چې ښکاري دلته انتهایی یخني ده او دا دومره یخني ده سخته سیلۍ چلېږي سلسله ده معتبره تاریخي ځای دی دلته بعضې صحابه چې دلته خلک خوراک رسول انتهایي رانلي ځای یخنۍ د داسې ټولې په دې ګرمۍ کې ساتل راځي سر سکتی دا پټونه پکې شي او یقینا چې ډېر مشکل ځای دی دې ته خو چې خرچه مرچه را رسول